د پښتونخوا د 400 ولسوالۍ پیغلی او د مردان یو زلمی دغه واده سره کړی چې په ولور کې د یو لکلدارو کتابونه ورکړي. نایلا شمال ساپوی په پښتو کې ډاکټرا کوي، خو میړه یې ډاکټر سجاد ژوندون لوړان دی لا ډاکټرا کړي. اغلې ساپوی له بی بی سی سره مرکه کې وویل کله چې د نکاح لیک ورته وړاندې کړ او ورڅخه وغوښتل چې خپل ولور دی ولیکنو، هغه وخت د دې په ذهن کې همدا راغلل چې تر هر څه ښه کتابونه کېدلی شي. غواړم چې په پازیټیو لاره باندې یو نوی کار وشي، یو نوی چیز مخې ته راشي. نو دا کالي پیسې داسې زه نه وګورو، نو په هر کلي کښې د هرې ناوې غوښتنه ده په هغې مهر کښې. خو ما ویل چې یو نوی یو یونیک هغې مهر زه ولیکم، ما ویل چې همدغه شانته عوام د دې ستاینه هم وکړي او دسې فخر هم وکړم. نو دغه زما سوچ رالو د نایلا شمال ساپی میړه ډاکټر سجاد ژوندون وایي کله چې له میرمنې په ولور کې د کتابونو غوښتل واورېدل نو ډېر خوشحاله سو، ځکه چې د ده په خبره له همدې سره د لویو لویو ولورونو د دود مخه نیول کېدلی سي. د ډاکټر سجاد ژوندون په خبره په خیبر پښتونخوا کې اکثره وخت په ولور کې له لسو بیا تر شلو لکو کلدارو پورې غوښتنې کېږي، او همداسې بیا د ناوې له کورنۍ هم د لکونو لکونو د شیانو غوښتنه کېږي. د خیبر پښتونخوا په شمول د پاکستان او افغانستان په ډیری سیمو کې د واده د بلنې لیکلو پر وخت اکثره د ناوې نوم نه وي، او پر ځای د ناوې د پلار نوم لیکل کېږي چې د پلاني له لور سره یې واده کېږي. ډاکټر سجاد ژوندون دلته هم نه یوازې د واده په بلنه کې له خپل نوم سره سره د میرمنې نایلا شمال ساپۍ نوم هم لیکلی، بلکې د هغې عکس یې هم ورکړی دی. ښاغلی ژوندون وایي میرمنې باید بې نومه پاتې نه سي. واده چې دی نو دا چونکې د دوو انسانانو تړون دی، نو په دې تړون کښې داسې نه ده چې ګنې دغه ښځه دی د سړي پراپرټي وي. دا څیزونه د وخت سره بدلېږي یا دې کښې بدلون په کار وي. دغه بدلون د پکارېدو دپاره دغه فیصله مونږ وکړه چې یاره نایلا او زما دا ژوند چېرې دا زموږ شریک دی، د ملګرتیا په بنیاد دی، د یو مخکې تګ په بنیاد دی، د یو پړاو په بنیاد دی. نو داسې ولې دی چې هغه دې اګنور شي او دا واده دې په کاټ کښې صرف زما په نوم باندې شو شي؟ نو په دغه بنیاد مونږ دا کړي دي. په خواله رسنیو د پښتونخوا د دې واده ولور ستاینه سوې، او ډېریو د نایلا شمال ساپۍ او ډاکټر سجاد ژوندون دغه ګام ستایلی. ډاکټر ژوندون زیاتوي کله چې ډېری خلک د چا یو ښه کار ستایي نو هلته یې مخالفین هم پیدا کېږي چې نیواک یې پرې وکړي، خو د ده په خبره تر اوسه هیڅ چا هم د دوی د دغه ګام مخالفت نه دی کړی. خدای نورناصر، بی بی سي، اسلام آباد.